بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گرانو زکونکو الله رب العالمین دی وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ. گرانو زکونکو زمونږ او ستاسو نننی درس سورت اخلاص ده چې مخکې له هغه نه مونږ مضمون موضوع دا شیان لیکو ما سره اوسئ. مضمون مو قرآن کریم ده او موضوع مو کوم سورت ده؟ سورت د اخلاص ده. سورت اخلاص مو مضمون ده، موضوع ده ګرانو زده کوونکو. سورت اخلاص لومړۍ صفحه ده، کومه صفحه ده؟ لومړۍ صفحه د درس ده. او همدارنګه زموږ ستاسو سات هم څه شی دی؟ اول سات دی. نو ګرانو زده کوونکو راځو سورت اخلاص ته، او سورت اخلاص سره تشریح کوو او هغه سره تکراروو. مخکې له دې نه چې ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته دا په تخته ولیکم، نو یو ځلی د هغه نه مخکې دا سورت وګورئ. کوم سورت دی؟ سورت اخلاص، چې موږ او تاسو یې په قل هو الله سره یادوو. د دې نوم څه شی ده؟ سورت اخلاص ده. زه یې وایم، تلاوت یې کوم، او د هغې نه بعد بیا احکام وایو. ما ته متوجه اوسئ او غوږ شئ ګرانو زده کوونکو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ګرانو زده کوونکو ما سره اوسئ په تخته، د دې هر یو حکم عملي کوو. بسم الله به د دې څخه مخکې وایو، او د هغه څخه وروسته کوم حرف چې زه تاسو ته لیکم او کوم صورت لیکم، نو هغه صورت مکمل واضح لیکو. دا کم چرغ شاګردانو، قل هو، هو والله، دا به ایسته کو او په څه شي به تغییر کو؟ زوار باندې هو الله احد، احد. ګرانو زده کوونکو مخکې مو ویلي وو چې کله موږ دا قاف وایو، دا به په کومه اواز سره وایو؟ ډک اواز سره. حروف مثالیه ده، په ډک اواز به ادا کوو. نو څنګه به وایو؟ قل، قل. وای را سره قل، قل. دا هی ده، دوه سترګې هی ده، ځکه مونږ ویلي وو مخکې که چیرته هی په منځ کې راغله نو دوه سترګو په شکل به راځي، او که رانغله نو بیا به دې یو سترګې، لکه دلته یو سترګې ده او دلته دوه سترګې. لیکن دواړو حالتو کې دې ته چی وایي؟ ها وایي په عربي لهجه کې. قل هو الله، هو الله، هو الله. تاسو تکرار کړئ ګرانو زده کوونکو. قل هو الله احد، اخر کې به اواز باندې چه کوو؟ قلقله کوو. احد، قل هو الله احد، قل هو الله احد، قل هو الله احد. ګرانو زده کوونکو لومړی آیات مو یاد کړ، اوس راځو دویم آیات ته. ګرانو زده کوونکو هغه څه کوم آیات ده؟ الله، الله. هی د څه شي سره یو ځای کوو؟ صوت سره. او صوت ته چه ورکوو؟ صمد، صمد. نو دا څوم آیات شو؟ الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد. ګورئ دال څه شی لري؟ پیخ لري. صاد څه شی لري؟ زول لري. دا څه شی؟ الله الصمد. زده کوونکو هغه سره تکرار کړئ، الله الصمد. صاد په ډک اواز، اخر کې قلقله. الله الصمد، الله الصمد،
Allahu Samad. ورپسې حرف تک هغه تک آیات ترازو ګران ځکهونکو هر شی دا لم یلد وای لم یلد بغیر لکم مکسه بغیر لکم غنی نه ځکه چې هغه احکام نشته دلته غنه وکړو هغه څه شی نشته موږ تکلف وکړو لکه لم یلد دلته که موږ ویلي صاد هم ډک ویلي که دا هم ویلي قاف هم ډک ویلي که الله هم ویلي دک هم ویلي دلته که هم ویلي دک نو راځو لم یلد ولم یولد دیکی مونگا ساس رشت داد یوزل اویلی بیا یوزلی احکامو تا بیا رازو ما سر تکرار کی لم یلد ولم یولد اور پسی رازو ولم یکن لہو دلتا بنون نتلفظ کو ولم یکن لہو زکا پلامان شد دے دلتا با ادغام کی گی نون با مکمل نویو بلکہ کاف با دے چیسی شد ویو لام سر ویو یکن لہو ولم یکن لہو چی دیتا دی حابانی مونگا چی کہو ہی چا پپیخ دا سمانا لری دا چی دا با دی واو پاندا زوگ دو ولم یکن لہو کفوان احد نو سو آیات شو سورت اخلاص سلور آیات نو گرانو زکونکو اوس رازی او آر یو حکم تا قاف پڑک حرو آواز سرا زکا حرف مسالیه دام لام پتش آواز هی دوسترگی او یا ها دپا حس کم اغا پکنش دانی دان ڈک ویلی کی گی او تبن نو تشتا او واو چی دی اللہ سر یو جائے کو دی اللہ دی نو نمخ کی دا قیدہ یادا کئی وی وفتح او امدارنگی پا جزری شیر دادا چی دی لام دی اللہ لام دی زور او پیخ نمخ کی سیشی ویا دک او ویا نو سنگ بای ویو هو اللہ احد نو دی اللہ لامم چھے ویلی پڑک آواز سر او پاخر کی مو قلقلہ وکڑا قلقلہ یعنی آواز با زمانگا سر چھے کئی پخپل مخرج کی مشابہت دی حرکت سر پیدا کئی چی دا حرکت بن مشابی زور تا نمشابی زیر تا او نمشابی پیختوسی اللہ الصمد اللہ دک ویو زکا مخیتی چی را گلے زور لاغلے دے مخیتی چی را گلے زور او دا ہی با دی صاصر او زیکو اللہ الصمد صمد نو دلتا با صاد دک او آخر کی با قلقلکو او کچیر تا یو زیویو نو دی دادال پیخ یا ضم بخکارکو اللہ الصمد لم او کقا ودریگو اللہ الصمد لم یلد من یو شای چی باید یادو لرو گران زکونکو چنده با یو حکم ورسر وایو اوز با منگا اساسو دی میم احکام دی میم ساکن احکام چی دی نون نلگ کم دی دری دی او امدارنگی اغای مسانه را یو دا چی دی میم نمیم نورس بل میم را اغای التا با غنه کهو و دی میم نورس چی بیر آلا التا با چه کهو التا با اخفا کهو نور با طول حالاتو که اظهاروی نو دلتا نه میم بل راغله دا او نه چیه بیر آغلی دا با چه ویو
إزهار شفوي سرويو لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له شدلتهم شدا قلقلة ودلتهم قلقلة يو شيء من غرام زكاونكو ياد ولرو أغدادا زمنګه قلقله خپل مراتب لري بعضی درې ورته ورکوي او بعضی سلور مراتب ورکوي اوله مرتبه دا ده چې کله دا خپل د قلقلې حرف شد ولري او په حالت د وقف کې لکه حق صحیح شو او یا داسې احد دا دویمه مرتبه شوه او حق اوله مرتبه وه او که چېرې په منځ کې لکه کوم ځای کې ده یولد يولد او يا سيد سيد خلونا سيشو واذا جاء نصر الله كبير عزيز سيد خلونا يا ورأيت الناس يد خلونا يد نؤلتق القليد ريما مرتبة دا او دي اغنى علاوة بديغ حروف دي قلقلة وكي چه قطبو جد دي بنز حروف دي دي قلقلة سو دي بنز حروف دي قلقلة دي قلقلة سو حروف لري قلقلة بنز حروف لري قطب جدين دي قطب ياو دوا دري سلور بنز نو دا حرف كي با بحر و حالت كي دا چي قلقلي ولم يكن له كفوا احد نو پا خير كي گران زكاون كو دي ترازو چيز صورت زتا ستوائما او يوزلا ما سرا ووسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قرآن الزكاونكو داوز من أساسه من درس ومن الله توفيق وخدمه سبارم